السلام علیکم مینوالو، خپل یو تازه غزل در سره شریکوم. د هغې نه وړاندې خپل یو شعر را یادېږي چې په کلونو کې مې سترګې شي تر سترګو نږدې، چې په کلونو کې مې سترګې شي تر سترګو نږدې، بیلتون ظالم راشي په زړه مې ګزارونه وکړي. غزل دی چې ستا ملګرو کله ما پسې خندا کړې ده، چې ستا ملګرو کله ما پسې خندا کړې ده، ای ته خبر وې چې ما څرنګه جړا کړې ده، چې ستا ملګرو کله ما پسې خندا کړې ده، ای ته خبر وې چې ما څرنګه جړا کړې ده. لمبه کېدم به پرې خو تا کې څه احساس خو نه و، لمبه کېدم به پرې خو تا کې څه احساس خو نه و، هغه خبره دې قصدن راته اشنا کړې ده. ته مینه کې زه دا منمه خو ترکه مې وکړې، ته مینه کې زه دا منمه خو ترکه مې وکړې، پیغلې په هر ډګر د یار سره وفا کړې ده. په تا مینه ده په تا باندې به ځان قربانۍ، په تا مینه ده په تا باندې به ځان قربانۍ، دغه قصه درته ریبار ښه په رښتیا کړې ده. ځان ته ساده وایي خو بل ترې هوښیار نشته خانه، نن یې په سترګو کې څه بل قسم ادا کړې ده. ما ته به یې ویل زمانه مزه ښه زمانه مزه، ما ته به یې ویل زمانه مزه ښه زمانه مزه، په ما پسې خوب کې هم ډېره ژړا کړې ده. ما ته به یې ویل زمانه مزه ښه زمانه مزه، په ما پسې خوب کې هم ډېره ژړا کړې ده. دا ما اخلاص خو تخلص ځکه اخلاص ښې دی، دا ما اخلاص خو تخلص ځکه اخلاص ښې دی، زه ستا اخلاص یم په اخلاص مې وینه ستا کړې ده. دا ما اخلاص خو تخلص ځکه اخلاص ښې دی، زه ستا اخلاص یم په اخلاص مې وینه ستا کړې ده. نن یې په سترګو کې څه بل قسم ادا کړې.